ojo me te advirtió el jalaicuna agiste de la cachaja estayon. ¡Guava! ¡Da que mentuna ahora! ¡Son razada jalubi! ¡Zorta pigla llena de la cachajcaron! ¡Eh, de chumbarjal, muri! ¡Da fisa o buk suk da! ¡Da ustari que vas a estar hasta de ahí! ¡Vuelen pa jalgo que charmai, eh! ¡Sa! ¡Tabala capam jairat que es Sok khabar ki sharmaul khulalar khabar ada Na zata tawame dilla so bacho more to sharmega jaru de pagi ke la karabab gundi khid kana la la sa kota jaru ka el deep peace au book sara khuba za gorum kha so gutu khuba khuda ra wali kana ra be wali kana ta se mand te na uba se ma kana jide mo ispadas na تا دی فیسبوک نه راته وز مره جوړ ک کنه ګورم به ور سره کنه یا بزیم او نن به یاد فیس او بوکی الک زور ور ده خدا کار ده کوا کنه د خلکو له خود سره د ست دی اوس به زور سره ګورم اوس پر در ګورم وا سلی لکالا خره په فیسبوک باندې څوم نشه کولای نه دا فیسبوک لکه چې ته یې ته یې زورور دی خدای ښځه دې په کور کې سرګردانه کړې دي او ځوانان دې په لارو کې مست کړي دي او ګډېږي را ګډېږي دا ولې ماما هغه فیس او بوک زه نه یم اچ اوس پوه شوی ما هر څه په خپلو سترګو باندې وینم اوس به دې زه خوښ شم فیس او بوک دا فیس او بوک نه ده دا زما ملګری الفت ته الفت ته دا د تا ملګری الفت ده دا اوس فیس بوک نه ده نه هغه فیس بوک اوس نه ده چې هغه د خلکو په چینل درس او تعلیم نه وستل دي خوځي ورته دي کار نه وستل دي او ځوانان په ګډاره وستل دي هغه نه ده وته ماما دا دې څه وکړل سر دې را باندې دونه وپړځو فیسبوک خو سبا غوړې سره نه ده فیسبوک دار دا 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 دې ته فیسبوک وای دا څه وای اوس فیسبوک سره نه ده نه کنه دا دا خو ما ولا دا څه فکر وکړ کنه چې دا فیسبوک به کوم سړی ته دا ټلیفون کې دا فیسبوک بیا را چالان ک کنه دا غلې دا واخ ودل د دې ته دا دا فیسبوک وی ولا تومره خیسته خیسته جونې پکې دي خدا ورځي خیسته جونې پکې دي دا دای مونږه د ملا ما تکړه اوس وای چې زب غلا چا کنه غره خبره دا څه ده کنه خو تاسو له کار روزګار او درس تعلیم نه ویته زه خو بیا موزګار ما کنه وزګار ما وای یعنی ماما ته هم دنن نه پس ګوري خو دا چې کنه پته خدا ورځي خودی بوده او بله پری خدای تو بده خیسته خیسته اینجوری بیشتر نمود ریگه دادا دادا خدا خیلی جنی ولی سندره در تپکی پک پلی کما زا اوی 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 دکوریا دکتا اوه سیخوان دو کتول او رزم ورد پناست تیر اگلا ایا او پیزت چارج موبیل کیا گده اغام لارد خوب بار کرا نگه رازی ورد تاکی کما رازی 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 اے راګه ته ما جبا خبره کې نیم پټه شپه ته یو خړل ته یو سم لا ما غوړی موبایل نم چارج نه لري او دې برق درک نشته زو ما چې برق نه رازی کنه شرط لګو ها شرط به ولګو زه درته چې برق نه رازی زکه چې په غونډي ملکی بټه نه ده واله کګور ټول ورځ برق نه راه نه غلا اوس خو رازی کنه تاسو شرط ولګوي ګورو چې سوګي ګټي ما په غوسه کې غواړم ما په غوسه کې یې ونیسا ونیسا دا 50 سو روپۍ شرط ولګاو کبرېخ نه راغله له پیسې زما او کبرېخ نه راغله ستاسو شوي ګوره ما کولای و خبره واه زما
ازمری ته به هیڅ کلم په کوم سترګ باندې نه ګوري خان لوړ بدی تیر کی زه درته وایم چې نه راځي سمې کوکې نه راځي او ته وچ راځي واخلا دادی پانسدی زه درته وایم چې بار نه راځي راځي زه درته وایم چې نه راځي راځي نه راځي څه خیرات خو نه غواړم د کوټې کرایه غواړم خاندما خوله دې لویه ده لړمون ترې ښکاري که دومره تکړه یې برق راوله ماته خان دی هغه ده که نه دا خبره هغه د داسې ده که نه خبرې ته غواړه که نه نه ګوره کېدی شي ګوره چېره پایا کم ممتی راما تکڑی کنا وای د ټکان ملما برخه ده نن را سره داسې یو څوک ملما دی چې په دې اخیرو شلو کالونو کې دیغه په رول او دیغه په اهمیت باندې هیڅوک هم سترګې نشي پټولی د ټولو نه مخکې خو زه هغه چاته ښه راغلاس وایم چې د هغه نوم دی کمیشن کار صاحب ستړي مه شئ ښه راغلاس درته نه زه له تا نه دا پوښتنه کوم چې ولې مکې کوم تغییرات راغلي موږ ګوره څلېرویشت ساعته په خیر او خیریت کې یو پوه شو که نه ځان ته دعا کوه ګوره ځان ته دعا کوه داسې وچ کلکې داسې نری لکه د پردوګاغ لرګی ګوره کمیشن کار صاحب درته وایم چې دغه خولې سره دې لږ پام وکړه خوله دې په حد کې وساته میلمه یې کنې نو خاندي زوره ور دې خدای په دې مسلک کې چې دې خوله په حق کې وساتله کنه تباه کیږي دې مسلک کې ګوره کمیشن کاری کې به داسې تیز او چالاک لکه زیرک ګیدړه ګیدړه پیژنې ګیدړه تاسو پیژنې ها پیژنم خدای راته وایي کمیشن کار صاحب چې تاسو دغه د لویو پروژو د پنچری په کوم ډول نیسئ پنچری چې دا یو استلا ده استلا باندې پیږي یو استلا ده زموږ په دې مسلک کې دا یو استلا ده دا استلا باید په کې وي که نه قربان دی شم وا زما جګر وراره ښه نو ستاسو مطلب چې دا نوې استلا ده بالکل استلا ده کمیشن کار صاحب تاسو دلته څه کوئ د باندې خلک درته ولاړ دي نه نو خلک څه وایي خو د پروژو کارونه ورته خلاص کړه او بله خبره دا ده چې ما ته که کومه خوږه پروژه راکړې ګوره خبرې ته غوږ شه که نه ته دلته نه ګورې چې زه په لیټۍ کې نښته یم ته وګوره د خیالي ماما له چرک سره دلته ناستې مرکه کې یم اے کمیشن کار صاحب دا چرک دې چا ته ویلې لږ د خولې سره پام کوه تا ته ګوره په بیزتۍ کې زه عزت درکوم د خدای بنده ته لږ غلی په اشاره کې نه پوهېږي که نه کمیشن کار صاحب زه څه وکړم ته ما په دې اوګو باندې کېنه راکړه دلته کېنه که نه زورورې د خدای خو لاړ شه هلته که ښه کمیشن کاري دې وکړه که نه پروژه ستا شوه څټ ګرۍ نو اوس که هلکه خو لږ سبۍ کې ځان وینځئ که نه خیرن راځئ دفتر ځه کمیشن کار صاحب دا راته وویل چې زه په راتلونکي کې یو ښه کمیشن کار جوړېدلی شم نه
ولی نه تعلیم لرم کمپیوټر مزده ده انګریزی مزده ده نو ولی نشم کېدلی ګوره کنه ته به تعلیم لرې کمپیوټر هر څه به دې زده یي خو لاین لاین نه لرې لاین باندې پوهېږې لاین څنګه لاین زه پوه نه شوم اوس به د تا په کوپړۍ کې دا ګرځي که نه چې دا د برېښنا لاین به ښې که نه قربان ګوره سلسلې مراتب راکړه ورکړه تقسیمات ویش په دې ټولو باید ته ځان پوه کې زوروره نو دلته خو دا واسطه بازی چې ده غیر قانوني کارونو ته پکار ده نو دلته واسطه څه په درد خوري زوروره د خدای نو موږ مسجدونه جوړوه مسجد ته کار کوو ای کمبخته د خدای خو موږ هم دا لړلو تپل کوو که نه دلته ګوره دې لړم په نیش باندې به پخاک دي او زار به ترې وباسي زوروره د خدای ته ګوره ته به عقل لرې که نه لکه د مرغۍ په شان خو په درد به درته نه خوري ښه کمیشن کاسب دا راته ووایه چې په زړه کې دې لوی ارمان څه شی دی په زړه کې مې لوی ارمان دا ده که نه کاشکې په دې وطن کې له ما نه بل غټ کمیشن کار نه وای ته نه ون فیس زه وای بس ښه یعنې د تا نه هم غټ کمیشن کاران نور هم شته کم عقل انسان یې په خدای لري دلته داسې خاماران کمیشن کاران دي ګورې چې زه په مقابل کې چتکه هم نه یم چتکه پوهېږې چتکې څه شته وایي دونه کوچنۍ مرغۍ چې هغه هم نه یمه ښه دا راته ووایه چې ملت ته دې څه پیغام ملت ته مې پیغام دا ده ګورې خلکو تر څو چې په دې پروژو باندې موږ مسلط یو که نه تاسو به له دې پروژې نه خیر ونه وینئ او نه به در ورسېږي هسې کوششونه مه کوئ خواري مه کوئ پیسې چا ته مه ورکوي که نه بس پوه شئ نو آفرین ولې ولې ما نو کومه خرابه خبر خو به مې نه یې کړې نه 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 خرابه خبره دې نه ده کړې صرف لږ غوندې رښتیا درنه وویل بس رښتیا خو له ما نه ویل کېږي که نه که ستا اجازه یي که نه زه به لاړ شم دې خلکو سره به لږ خبرې اترې وکړم لږ کمیشن ممیشن به تېنه نوش او جان کړم که ستا اجازه یي هسې کمیشن کار او که څوک نه یي که نه څوک نشته پروډوسر ډایرکټر وای نه کامرې هم نشته دلته کامرې کامرې بندې کوي بندې کوي چې هسې ما یوه پټه خبره کول ما یې لږ دې دا غوږ را دې خوا که چې دلته نه غوږ دې را وړه زما دا غوږ ګوره دې غریبانو خولو ته نه ده جوړ شوی چې زه به غوږ ور وړاندې کوم زه لاړم لاړم ما ته اجازه ده سټ بنده ډبا ښه بس زه وایم کمیشن کار صاحب تاسو نه ډېره ډېره مننه چې تاسو زمونږ دغه بلنه ومنله او تاسو دلته راغلی کمیشن به اول راکې کمیشن ولې مفته مفته په خلکو باندې مرکې کوئ یار پروډوسر دا څه په غم دې اړولي اوس دا مونږ نه دلته په مرکې کې مو اوس کمیشن کاري غواړي غم نه غټ غم غټ غم صحیح ده کمیشن کاري در کومه درته خو یو دقه صبر چې دا خپرونه خلاص شي ښه ډېره مننه ډېره مننه تاسو تھینک یو تھینک یو تاسو نم تھینک یو دوستانو دا به زموږ د نن ورځې ټکان میلمه برخه بیا چې همدغه شان د سروالي وروالي میلمه سره یو ځای کېږو تر هغې مو په پاک الله سپارم خدای بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ ټکان تازه خبر توجه کړئ د ټکان خپرونې یو تازه خبر ته ویان رابر خان این جانب به کلمې خود په خپله با خبر ویل کېږي چې په هغو شلغمو کې چې د هیواد یو مشهور زندان ته وړل کېدل نر غوندې پکې چرس نیول شوي دي د دې نشهیي خبر د نورو جزئیاتو لپاره په سیمه کې زموږ خبریال ورخطا صاحب راپور ګورو هسې ورخطا صاحب خلک وایي چې په هغو شلغمو کې یعنی دننه یعنی چس راش نشوي دي یعنی به یو مشهور ته پکې زندان ته دغه شلغم وړل کېدل ایا دا کیسه څومره رښتیا ده سلامونه سلامونه و رابر خانه زه د نر غوندې دې سیمې ته راغلی یم چیرته چې د ټکان پولیسو هغه یو تن نیولی چې په شلغمو کې چرس کرلی دي کرلی نه دي و خبریال صاحب چرس په شلغمو کې په ډېر مهارت ځای په ځای کړي دي یاره زه وایم امیر صاحب که دا راته ووایي چې دغه شلغمو کې چې چرس ځای پر ځای کړي نو دا وړلې چیرته د خواښه یې کره وړل
بیا خو می چټینی ولید چې دی خوخه کرا دا شلغمړي زه خو امیر سه پرېګدا چی زی یار خبریال سه تم په ساده او کې ګلدارې دغه سلای دغه چر څو شلغم زندان ته ولل خوخه کرای نه ولل له خپلمانم پختنه وکړه وکړه خبریال سه با کوره خبره داز تا کنا ما ته به د تاسو شاباسې راکې مډال راکې کله چې نو احترام وکړ په ټوله نړۍ کې ولاکه داسې اختراع وګو چې په شلغمو کې هغه چې هغه دا به چرس وکړي نو به ښه چرس ځای په ځای کې کړه څوک کولای شي ودی خدای بنده دا شلغم عاصم دي چا نه خوخیږي تا په کې چرس هم ځای په ځای کړل خبریال صاحب ګوره پولیسو ته وایي ما خوشی کې کله خدا راستې څه وعده کوم کله چې پس له دې نه په شلغمو کې چرس ځای په ځای کوم نه کار به کله شلغم په چرس کې ځای په ځای کوم زه به ما آفرین دي دې ته ویلی شي چې توبه ایستل خداراته ووایه که نه چې دغه شلغم دې وړل چیرته خواته ګوره درته وایم چې پاکه سمه خبره وکړه دا خوا علاج شي وای وای نو خوا خو مطلب دا د کنه دلته د ټکان پولیس ولاړ دي کنه وځ به مې سید درته ویلی وکړه چې دا چرس ما زندان او بخا چرس نه دا شلغم ما مشهور زندان ته وړل اوه یاره زو ما امیر سب کتا سو چیرته تکړه شي کنه خدا و راستي کا زندان ته یو قسم دغه چرس او پودر و یو وړل شي او تاسو چې خو په کې ما چاو کنه چې څوک به مې په نظر کې خبره آلته ته وار نسوار خوراکه کله ته د منډ چل در زکه مکنه ما پکېګا نسوار خو به زه در کبه خو دغه دی نشې توکو قاچاق مکه وخه نه کو به ده او تا هغه دا پولیس دی با پولیس اغه عامل ته عامل را مته برغه لا لا و تخت ده امیر صاحب و تخت ده وای زو ما شلغم پاتیش وو شلغم یو سی و دی خدای بنده کا زو تیلې په کوڑا شي گا زو تیلې په کوڑا شي گا زو تیلې په کوڑا شي لمبشی اور بواخلی او لمبشی گمرکون ټول ایرشی گمرکون ټول ایرشی لټان کر لګی خیجی لټان کر لګی خیجی غازو تیلې په کوڑشی غازو تیلې په کوڑشی غازو تیلې په کوڑشی غازو تیلې په سوی موټرونا سوی موټرونا دا کې سنوي شروع شو دا کې سنوي شروع شو ملامت کوم سرونا ملامت کوم سرونا کوم سرونا ملامت ملامت کوم سرونا کوم سرونا کوم سرونا مونګل چان ګل وکړو مونګل چان ګل وکړو چاته فریادونه چاته فریادونه په نخره پسې نخره شي په نخره پسې په نخره پسې نخره شي ګمر کو نټول ایرشي ګمر کو نټول غزاو تیلی پی کوڑشی غزاو تیلی پی کوڑشی غزاو تیلی پی کوڑشی غزاو تیلی پی کوڑشی
سلامت شتا ملامت سلامت شتا نیوان خدا خدمت شتا نیوان خدا خدمت شتا کمیسون باور روان شی او کمیسون باور روان شی جلی بی با حقیقت شی جلی بی با حقیقت شی حقیقت شی بشوڑی پسی شوڑشی بشوڑی پسی شوڑشی گمرکون ٹھول ایرشی گمرکون ٹھول ایرشی گازو تیلے پہ کوڑشی گازو تیلے پہ کوڑشی گازو تیلے پہ کوڑشی گازو تیلے پہ کوڑشی سوداگر پژڑی دودی سرمائے پتختی دودی سرمائے پتختی دودی ٹیکسی اخلی چور رقم ٹیکسی اخلی چور رقم لویو لارو کی پستی دی لویو لارو کی پستی دی لچروا ٹانکر لگی خیجی ٹانکر لگی خیجی گازو تیلے پہ کوڑشی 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 گازو تیلے پہ کمیشن کار سے مننا مننا په ګولۍ ولا کمیشن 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 میرا دات ګورنه کوم ګلاس چا کوم زره میوا مفته مفته خلګو مراکی خو یا جيبه خلګه والي دا ولا از ما خو باندې خانه کې ډیر ملګری دي یو راته ویلې واشل غم شولې ته بابا ډیر ډیر زړه مبارک گنجائش بھی مبارک سے درد للی دلومو مننا